بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتون کو ز په پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلیمنټرین سره د پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف وطن ته واپسی په حواله سره خبرې کوو چې آیا دوی د وطن ته واپس راشي او کنه. او دنه علاوه د پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف وطن ته واپسی سره به چې کوم ملکی حالات دي هغه به ټیک شي او کنه. او دنه علاوه دا خبره هم کیږي چې ډیل شوه دی آیا د پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف وطن ته واپسی په حواله سره اندرون خانه سره ډیل شوی دی او کنه. په دې باندې هم پارلیمنټرین سره نظر لري او د سره پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف وطن ته واپسی سره به مسلم لیگ نون ته د دې نه څومره فایده ورسیږي. په دې مختلفو څیزونو به د پارلیمنټرین سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. سابق وزیر اعظم میا محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ملک کو ڈیفالٹ سے بچنا چاہیے. مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ ہمارا میڈیا ایشوز کو چھوڑ کے ان باتوں کی طرف چلا جاتا ہے جہاں پہ میں کوئی جواب دوں گا کنٹروورسی پیدا ہو جائے گی اور ہم آپس میں لڑنے لگ جائیں گے. اس وقت سیاستدانوں کو لڑانے کی بجائے اگر ہمارا میڈیا یہ کرے کہ ڈالر کی قیمت 70-80 روپے کم ہوئی ہے، جنہوں نے یہ کام کیا ہے ان کو اپریشیٹ کریں. جن لوگوں کی وجہ سے پٹرول کا معاہدہ 2 سال پہلے ہوا آئی ایم ایف کے ساتھ اور انہوں نے کہا جی ہر مہینے 5 روپے بڑھائیں اور انہوں نے 2 سال نہیں بڑھائی قیمت، یکدم یہ قیمت بڑھانی پڑ گئی اور جنہوں نے معاہدہ کر کے نہیں بڑھائی آج ان کو کوئی سیدھی بات کرنے والا نہیں ہے. جو لوگ ملک توڑنے کی باتیں کر رہے ہیں ہم ان کو سر پہ بٹھا رہے ہیں. کیا ہم اس ملک کو بچانا چاہتے ہیں؟ جو اداروں کے اوپر اس طرح ہٹ کر رہے ہیں کہ اداروں میں نفاق پیدا ہو اور کوئی انہیں برا بھلا کہنے کو تیار نہیں ہے، کیا ہم اس ملک کو خود ڈبونا چاہتے ہیں؟ انٹرنیشنل کانسپریسی ہے کہ ایران، عراق، صومالیہ ان ملکوں کو جب تباہی کی طرف ڈالا گیا تو سب سے پہلے ان کی فوج کو دیوار سے لگایا گیا. آج یہی سازش پاکستان کے ساتھ ہو رہی ہے. میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت قوم کو فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے یا جو فوج کے اندر نفاق پیدا کر رہے ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے؟ نقصان کسی کا نہیں ہے، اسی قوم کا ہوگا، اسی عوام کا ہوگا. اگر آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں جو فوج کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، جو فوج میں درار ڈلوا رہے ہیں، تو کسی کا نقصان نہیں ہونے والا. غیر ملک سے جو فنڈنگ آ رہی ہے ان کے گھر چل رہے ہیں اور جنہوں نے غیر ملک کی فنڈنگ لی ہے ہسپتالوں کے نام پہ اور اس کو پارٹیوں میں لگا دیا ہے، کوئی انہیں سیدھی بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اس لیے کہ پوری عوام جو ہے وہ ان کے پاس آ جاتی ہے اور پاس آنے کے بعد ذلیل بھی عوام نے ہونا ہے. لہٰذا ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے پارٹی میں رہ کے سچی باتیں کی ہیں اور سچی باتیں میں کرتا رہوں گا کیونکہ میں نے اپنے اللہ کو جواب دینا ہے. میں نے کسی کو جواب نہیں دینا، میں نے اللہ کو جواب دینا ہے. جو مجھے صحیح لگے گا میں بتاؤں گا. اور میں اپیل کرتا ہوں اپنی قوم سے کہ خدا کے لیے جو لوگ ڈالر کی قیمت اتنی نیچے لے آئے ہیں ان کو اپریشیٹ کریں. جن لوگوں کی وجہ سے پٹرول کی قیمت یکدم بڑھی ہے، جو 2 سال میں 5-5 روپے بڑھنی تھی اب یکدم وہ بڑھی ہے، ان کو اس کے لیے سزاوار ٹھہرائیں. چرچل نے کہا تھا اگر انصاف مل رہا ہے تو ہم جنگ عظیم جیت جائیں گے. اگر قوم انصاف نہیں کرے گی تو قوم خود برباد ہوگی. وزیر اعظم نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے ایک دن پہلے بیان جاری کیا تھا، لیکن جب ٹائم آیا تو حکومت نے پیٹرول مہنگا کر دیا. یہ کیوں؟ دیکھیں میرے خیال میں میڈیا کو حکومت خود سنبھال لینی چاہیے. جو 60 روپے 70 روپے ڈالر کم ہوا ہے وہ سوال تو آپ مجھ سے نہیں کر رہے. اگر ڈالر کو کم کرنے کے لیے مزید انہوں نے کچھ تیل 4-5 روپے بڑھایا ہے تو وہ آپ کو پسند نہیں آ رہا. 4 سال جنہوں نے معیشت کو تباہ کر دیا اور 2 مہینوں میں جنہوں نے ڈالر کی قیمت واپس لائے ہیں اور اب ان پہ طنز ہو رہا ہے کہ آپ نے پیٹرول کی قیمت کیوں بڑھائی ہے. تو یہ پالیسی گورنمنٹ کو اگر آپ فری ہینڈ نہیں دینا چاہتے تو گورنمنٹ خود سنبھال لیں. میا محمد نواز شریف وطن واپسی په حواله سره ستاسو څه نظر دی؟ زه خو په دې نظر دا لرم چې که پخوانی وزیر اعظم پاکستان ته راضي دي، خو د قانون او د عدالت
ته مخامخ کیږي. د قانون نه ماوره هیڅوک نه دي پکار. دا درست طریقه او روش او لار نه ده چې یو سړی دی په اپوزیشن کې نو د هغه دپاره د قانوني تعزیر جرمانی دي او چې کله هغه حکومت راشي نو هغه د اباو د لای هغه د قانون نه بالاتري نو چې کم کیسونه دي په هغه باندې او چې کم مقدمات دي د هغه کیسونه او هغه مقدمات او قانون او عدالت د هغې ته د مخامخ کیږي. د نواز شریف د واپسۍ سره به چې کوم ملکي حالات دي هغه به ټیک شي ستاسو په نظر، خاص کر چې کومه مهنګایي ده او دې نه علاوه چې کوم د دوی خپل بیانونه وي چې پټرول پرایسز به کمیږي خو دوی پټرول پرایسز زیات کړل نو په دې حواله سره ستاسو څه نظر؟ نواز شریف خو مخکې هم 3 ځله حکومت کړی دی. دا ملک خو چې نن دې ځای ته را رسېدلی دی دا خو د نواز شریف او د زرداري د پالیسو د وجې نه دې ځای ته چې په هغې کې څه لږ ډېر کسر کمې پاتې و هغه عمران خان پوره کړ. نو د دې درې واړو د وجې نه د ملک دا حالت دی وخت کې خراب دی، که ګراني ده، که مهنګایي ده، که اندروني او بیروني چیلنجز او بحران لري. د پټرولیم د مصنوعاتو خبره چې تاسو وکړه دا بالکل ډاکه ده چې د پټرول په قیمت کې په کم 2 روپۍ فی لیټر اضافه کړې ده او دا معاشي دهشتګردي ده، دا بېرحمي ده، دا سنګدلي ده. جون 2022 کې یعنی یو څو میاشتې مخکې عالمي مارکیټ کې عالمي منډۍ کې د کروډ آیل قیمت $123 فی بیرل او پاکستان کې پټرول 233 روپے فی لیټر. نن د عالمي منډۍ کې د کروډ آیل قیمت $93 فی بیرل یعنی د 123 نه 93 ته راغلی او پاکستان کې پټرول 234 روپے فی لیټر دی. د دې مطلب دا دی چې عالمي منډۍ کې کم قیمتونه بې انتها راوغورځېدل، ته د هغې فایده عوامو ته نه رسې، ته عوامو ته ریلیف نه ورکې بلکې ته خپله خزانه ډکې. نو دا ظلم دی، دا ډاکه ده، دا بته ده، دا معاشي دهشتګردي ده. حکومت د فوري طور د پټرولیم مصنوعاتو قیمتونه هم کم کی او د سره د فیول پرایس ایڈجسټمنټ په نوم باندې د بجلی په بیلونو کې چې کوم بدترین قسمه اضافه ده د 2000 روپو بجلی چې څوک استعمال کی 2000 روپۍ به بل ورکوي، دا ناقابل ادا دي، دا ناقابل برداشت د عوام دپاره، دا دې فورا واپس کی. د ډیل په حواله سره ستاسو څه نظر دی؟ د ډیل خبرې هم کیږي، ویل کیږي چې اندرون خانه د پخواني وزیر اعظم میا محمد نواز شریف ډیل شوی دی. چا سره ډیل شوی دی؟ چې کوم د پاکستان اسټیبلیشمنټ دی یا چې کوم داسې نور قوتونه دي؟ دغه اصل مسله د پاکستان زموږ اسټیبلیشمنټ د سام سیړي لبه شروع کړې ده، کله په ذاتي مفاداتو په بنیاد باندې، ذاتی پسند او ناپسند، لایک او ډسلایک په بنیاد باندې. د چا نه خفه شي هغه به د تخت نه کوز کي، د بل چا نه به خوشحاله شي هغه په تخت کینی. عوام بیلٹ پیپر، بیلٹ باکس، انتخابات، بالغ رای دهی د دې نه دي مذاق او ډرامه شو جوړ کړی ده تر څو پورې د پاکستان د سیاست نه چې اسټیبلیشمنټ لاس نیستی، کانسټیټیوشنلیزم، سیویلین سپریمیسی، ډیموکراسي دا نشي راتلی پاکستان کې، جمهوریت مستحکم کېدی نشي پاکستان کې. په دې وجه باندې نن چې دا کم کمزور جمهوریت دی او نن چې دا کم مسایل دي پاکستان ته، د دې براه راست ذمہ دار اسټیبلیشمنټ هم دی. د پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف د وطن واپسۍ په حواله سره ستاسو څه نظر دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډېره زیاته شکریه چې تاسو دلته تشریف راوړو. میا نواز شریف صاحب د دې ملک باشنده دی، د دې وزیر اعظم پاتې شوی دی څو پیرې. دا بالکل چې هغه کله راتلل غواړي هغه راتلی شي او که څوک وایي چې کیسونه دي پې نو کیسونو ته مخامخ کېږي انشاءالله. که عدالت کومه فیصله وکړه هغه به موږ ته قبول وي ټولو ته. نو بس هغه که راځي نو ډېره ښه موقع ده په دې وخت کې چې دی نو زموږ د هغه ورور زموږ وزیر اعظم هم دی د ملک او د هغوی خپل حکومت هم دی په مرکز کې. نو انشاءالله چې داسې به هم نه کېږي چې څوک به ورسره زیاتې وکړي. تاسو څه ګڼئ چې کوم ملکي حالات دي دا به د پخواني وزیر اعظم نواز شریف د واپسۍ د راتګ سره به دا هر څه ټیک شي؟ نو کمې پورې چې دا تعلق دی نو دا خو ځکه مشکله ده چې زمونږ غټې مسلې چې کومې دي نو هغه په موږ باندې په دې ملک ډېره زیاته غټه قرضه ده او هغه په موږ باندې قرضه دې حد ته رسېدلې چې اوس موږ له څوک قرض هم نه راکوي او دا قرض په بدل کې چې موږ کوم سود ادا کوو نو د ټول ملک د آمدن نه زیات زموږ سود راځي. نو موږ به که دا په چا پورې دا دغه تړو دغه کوو امیدونه ساتو چې یاره پلانی به راشي دا ملک به ښه شي، پلانی به راشي دا ملک به ښه شي، نو دا به زما خیال دی چې هسې خامخیالي به مې وي او هسې به ځان به دوکه کوو له څو پورې چې ملک په خپلو خپو نه دی ولاړ، له څو پورې چې د ملک وسایل چې دي نو هغه په خپل استعمال کې نه راوستي،
د څو پورې چې موږ د ذاتي د کم اضافي اخراجات دا نه ختم کړي او د څو پورې چې موږ عیاشیانې او دغه نه بدماشیانې نه ختمې کړي دغه پورې په دې ملک کې دا کم از کم خوشحالي نشي راتلی. دویمه خبره دا ده چې موږ دا خبره کوو او موږ د حکامو ته هم دا وایو، د مشرانو ته هم دا وایو، د اوسني ناز وزیر اعظم ته هم وایو چې کم از کم ته د خیبر پښتونخوا چې کم په دې وخت کې الله موږ له وسایل راکړي دي، الله پاک زمونږ کم په بلوچستان او د خیبر پښتونخوا کم غرونه دي چې په هغې کې ریسنټلی د 100,000 قانون اخیسته دغه شوي چې په هغې باندې سب دنیا روپۍ راځي، زموږ قرضه به هم په ورځ ختموي، سود به هم ختموي. خو افسوس خبره دا ده چې بس دغه پښتنو له څوک ترقي نه ورکوي، هغې له څوک خوشحالي نه ورکوي. مدنیات آلریډي په خیبر پښتونخوا بلوچستان کې دي، نو هغه مدنیات اول د هغې خلکو حق دی چې دوی ته هغه میلاو شي. نو هغه خو داسې ده که نه چې دا معدنیات خو یو شی خبره ده، خو بجلي زمونږ ده، اوبه زمونږ دي، ګیس زمونږ دی، نو دا په آیین کې هم شته دی، په دې زمونږ په خپل آیین کې دي دا چې به اول به دغه صوبې حق په دغه پوره کېږي، د ضرورت په پوره کېږي، بیا به نورو صوبو له ورکړي. په هغې څوک عمل نه کوي چې په آیین باندې عمل نه کېږي نو هغه به ملک به څه ترقي وکړي. د عمل دپاره څه کردار ادا کړی دی؟ د دې لپاره موږ پرون یو ډېره غټه جرګه وشوه د امن جرګې په نوم باندې په باچا خان مرکز کې. په هغې کې موږ ټولو پارټو ته دا نه چې موږ پی ټي آی ته مې دعوت ورکړی و، زموږ د ایمل ولی خان صاحب په مشرۍ کې دا دغه وشو او ډېر زبردست ښه تاثر هم راغی. په هغې کې د مسلم لیگ زموږ دلته کې اوس مشیر هم دی وزیر اعظم سره او هغه هغې د صوبې صدر دی امیر مقام صاحب هم شرکت وکړو. په هغې کې د جماعت اسلامي نه ایت الله خان پارلماني لیډر دی هغه هم شرکت وکړو. په هغې کې چې دی نو د هر تقریبا مطلب دی چې د پیپل صوبایي قیادت ټول په دې باندې متفق دی، تقریبا د شرپاو خان د ګروپ او دغه دا ټول پکې لکه مونږ دغه شی د وړوکي نواله د غټ جماعته پورې چې موږ د غټ جماعت وایو ټولو پکې شرکت وکړو او ټولو په دې یوه خبره اتفاق وکړو چې یو د امن خبره کوو چې د څو پورې امن نه وي په ملک کې نو هلته خوشحالي نه راځي، هلته ترقي نه راځي، هلته سوکالي نه راځي. د امن شرط دی. او بیا د هغې نه پس د وسایلو خبره زموږ چې زموږ کوم وسایل دي پکار چې موږ له خپلو پښتنو له په هغه وسایلو باندې حق راکړي چې کوم زموږ ته په عین کې حق حاصل دی. دا ښکاره چې کوم دي تماکو زموږ مثال کې دا دی، د دې لپاره دا یو غټه دغه المیره زموږ لپاره چې د هغې 40 کارخانې په کشمیر کې دي، د هغې بقایي چې کومې پاتې وي هغې راوړې ټکسالات پنجاب په حدودو کې جوړې کړې. زما بچي زما نوجوانان ښه تعلیم یافته خلک بېروزګاره ګرځي، نوکرۍ به چا له څوک ورکوي په کم ځای کې؟ دا خو هماغه خلک دی چې دا کارخانې کې یو کس کارخانه کې زر کسان کار کوي، نو به موږ به ترقي به دې کوو. زما د ماربل په بنیر کې، زما په مومندو کې د ماربل په هغه دغه پورې په دې ټولو غرونو کې او د هغې کارخانې چې کوم دی په ټکسلا کې لګېدلې دي، نو څوک به زه خاورې دغه وکړي بجلي هغې ولې هغه وایي هغوی ته ټیکس ماف دی. نو زه دا وایم چې د پنجاب په منځ کې او د کشمیر په سر کې چې کوم دی ټیکس ماف کېږي، زموږ دې صوبه کې څه ګناه یې کړې ده چې هغوی ته ولې نه ماف کوي چې دلته کې نوجوانان چې دی نو هغه په خپل کار باندې شي، په خپل روزګار باندې شي، تعلیمونه هغوی کړي، ډګریانې ګرځئ، نوکریانې نشته. نو دا خو ډېر لکه زیاتي خبره ده. نو څو پورې چې دا ظلم زیاتی او دا نه ختم شوي، بدامني نه ختمه شوي، نو یو دا کو د چا خیال چې دا پاکستان به ترقي وکړي او زموږ به داسې پاتې شو، نو ګوره دا نور هم نشي کولی. کیا سابق وزیر اعظم نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے؟ جی ضرور آنا چاہیے. 3 مرتبہ یہاں وزیر اعظم رہے اور اس ملک میں اس نے بہت سارے کام کیے، اب بھی حکومتوں کی ہے، وہ اس کو واپس آنا چاہیے انشاءاللہ. کیا سابق وزیر اعظم نواز شریف کے وطن واپسی آنے کے حوالے سے ملک کی حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ ملکی حالات تو ہمارے رویوں پہ ہے کہ جس طرح ہم چاہتے ہیں اسی طرح اب حکومت کو چاہیے تھی کہ قیمتیں کم کر دیتی، لیکن وہ قیمتیں بڑھا دی. ظاہر بات ہے اس سے تو عوام میں تشویش بھی پھیل گئی، تو حالات بھی صحیح کرنے والے ہی ہم ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کے واپس آنے کے حوالے سے اندرون خانہ کوئی ڈیل ہو چکی ہے؟ اس بارے میں کوئی اندازہ نہیں.
सबक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के वतन वापस आने के हवाले से मुस्लिम लीग नून को क्या फ़ायदा होगा आपके ख्याल में? मुस्लिम लीग नून को उनका बड़ा है, उनका लीडर है, उनका कायद है। जब भी आना चाहे उसकी पार्टी मजबूत होगी, हुकूमत उनकी मजबूत होगी। क्या सबक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वतन वापस आना चाहिए? बिल्कुल आना चाहिए। उनका मुल्क है, इस मुल्क के 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, उनसे ज़्यादा कौन इम्पोर्टेंट है? उनको आना चाहिए बिल्कुल, बेशक, और वो आ भी रहे हैं। क्या सबक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के वापसी के हवाले से मुल्क की हालात ठीक हो जाएंगे? जो मुल्क की हालात हैं देखें, वो कोई चिराग तो नहीं लेके आएंगे, अल्लाह दिन का चिराग कि वो आके फटाफट ठीक है, लेकिन आपको पता है कि 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म बहुत इम्पॉर्टेंट है। उनको मुल्की हालात सेटल करने आते हैं और कर लेते हैं, और इंशाल्लाह जब आएंगे तो हर चीज़ बेहतर हो जाएगी। अभी भी हमारी पार्टी काम कर रही है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है, लेकिन ये है कि वो बहुत मुश्किल हालात से गुज़रे हैं, जिसकी वजह से जो है वो अब बेहतरी आ रही है इंशाल्लाह उससे, उनके काम करने से। और फर्दर जो है हमारे हालात जो हैं वो बेहतर हो रहे हैं। IMF का आपको पता है क्लियर हो गया ऑलमोस्ट, तो उसके बाद जो है वो मुल्की हालात जो हैं, हम जो मुश्किलात से काफ़ी निकल चुके हैं, और अभी भी बहुत मुश्किलात हैं। अभी महंगाई का मुश्किल बहुत है काम, लेकिन इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। आप देखें डॉलर जो है वो नीचे चला गया है, हमारा पाकिस्तान रुपीज़ जो स्ट्रॉन्ग हो रहा है, हमारे जो है स्टॉक एक्सचेंज बेहतर हो गया, तो हालात तो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। डील की बातें भी हो रही है, क्या सबक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से कोई अंदरून खाना डील हो चुकी है? बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है, कोई डील नहीं हुई। आपको पता है नवाज शरीफ जो साहब वज़ीर आज़म थे, वो कोई डील के ऊपर ना यकीन रखते हैं और ना वो करते हैं। तो इंशाल्लाह हालात जो हैं वो जिन लोगों ने काम करने वाले हैं उन्होंने बहुत सर्व किया मुल्क को, और वो आके और हालात भी अल्लाह ताला बेहतर करेंगे। आपको पता है कि कितनी छोटी सी बात के ऊपर उनको निकाला गया था, कोई बड़ी कौन सी बात थी, एक मामूली अकामे के लिए उन्होंने अपने बेटे से तनख्वाह ली थी 10,000, वो धर्म बनता था मेरे हाल में, और उस छोटी सी बात पे उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया, तो उसके ऊपर उनको निकाल दिया गया था। तो आप देखें कि कोई इतनी बिग डील तो नहीं थी ना, उनको वज़ारत उज़्मे से निकाला, उनको जो है वो अपना ताहियात नाहल कर दिया, पार्टी सदारत से निकाला। तो अल्लाह ताला बेहतर करेगा, इंशाल्लाह वो आएंगे और जल्द। कामा पे निकालना, क्या उन लोगों को सोचना नहीं चाहिए जिन्होंने निकाला? तो बिल्कुल सोचना चाहिए था। अब जिनके हाथ में था वो फैसला करने वाले थे, और हम तो देखें, हम तो अदालतों पे यकीन रखते हैं, उनका हुक्म माना, जो भी था हमने तो उफ भी नहीं की। और आपको पता है कि नवाज शरीफ साहब जो है उन्होंने तो एक लफ्ज़ के बगैर घर चले गए थे, सब चीज़ें छोड़ के। दे नवाज शरीफ वतन वापसी पे हवाले से रास्ता सुस्ता नज़र दे वापस तेराशी यकीनन यो हुकूमती पार्टी द प्राइम मिनिस्टर द पार्टी कायद दी पकार दी सी अगर रासी او هغه سرودي ستنتم جوړ سي او اوس خو 13 ورځې کې داسې ماوارد دل سي ډاکټرانو مې اجازه ورکړي نو پکار دي سراسي د مسلم لیگ نون لپاره بهتر دی باقي زموږ لپاره خو څه فرق موږ باندې نه راوړي ایز ا پیپلز پارټي افغاني وزیر اعظم نواز شریف د ملک واپسی سره به د ملک چې کوم حالات دي هغه به ټیک شي. یقینا دا صورتحال به ټیک سي لکه څنګه د مفتي اسماعیل یو غیر منتخب شخص دی چې هغه وزیر خزانه جوړ دی هغه ته پتم نه دي چې هغه څه کومه پیټرول یعنی خپل قائد نواز شریف صاحب او مریم بیبي او زموږ صدر آصف علي زرداری صاحب پر هغه باندې اعتراض وکړو عالمي منډي کې تیل کمایږي ډالر کمایږي او دایسي پیټرول زیاتوي نو زه دا یم چې په د اسمبلی کې یو منتخب سړی نسته له مسلم لیگ نون سره چې هغه فاینانس منسټر جوړ کړي نو زه دا یم او بل د پی ټی آی حکومت په درې نیم کال کې څلور فاینانس منسټر بدل کو نو دا څه ضروری دی چې دا به خامخا فاینانس منسټر او په دې کې مسلم لیگ نون کې دنه هغه باندې تنقید کوي اپوزیشن هم کوي حکومتي احتیاط هم کوي هر څوک کوي نو په کار دی دا فارغ کې او بل بهتر سړی راولي داسې خبرې هم کیږي چې ډیل شوی دی د پخواني وزیر اعظم د ډیل په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ ډیل له چا سره؟ ډیل له عوام سره شوی دی له عوام سره ډیل څه مطلب دا دی چې یو لاړو نواز شریف صاحب چې لاړو علاج دپاره سابقه حکومت باقاعده هغه ته پرمیشن ورکړی و کابینې منظوري ورکړې وه
عمران نیازی صاحب دا وی صبای شری مزاری صاحب هغه سی هغه دی زړل او سترګو کې هغه وښکې وي نو بیا خو زه دا هم چې دا هغه نه دي او اوس را روان دی او زه خو دا هم چې دا ډېر لیډ سو په کار دی چې دا خو اول ورځ راغلی وای په دې باندې چې کوم شیخ رشید یا داسې وزیر داخله کم نه دي هغه حرکاتو دغه په وجه یقینا هغه ته خطره وه اوس خو دوی خپل رانه صلی الله راغو نو رانه صلی الله راغو نو زه خو دا هم چې دا اوس هم د لیډ سو په کار زر راسي څه نظر لرئ د نواز شریف د واپسۍ په حواله سره مسلم لیگ نون ته به څومره فایده وي تاسو اول هم خبره وکړه نو فایده ورته ملاوېدی شي چې نواز شریف راشي واپس وطن ته یقینا زما د خیال دی چې کوم د عمران نیازی صاحب کوم بیانیه ده زما په حساب باندې چې مسلم لیگ نون هغسې هغه ته ریپلای نه ورکوي مریم بیبي راغه منځ کې هغه لږ ریپلای ورکو او باقي خو ما ته داسې نه معلومېږي چې هغه ریپلای ورکوي یقینا الحمدلله پیپلز پارټي موږ خو ریپلای ټیک ټاک ورکوو لیکن نون لیگ هغه ریپلای نشي ورکولی چې کوم نواز شریف صاحب ورکوي نو زه دا وایم چې نواز شریف یو فګر دی پاکستان وزیر اعظم پاتې سوی دی د پارټي قاید دی نو چې هغه راسي د مسلم لیگ نون په هغه په کارکنانو باندې بهتر یو امپریشن هم ولوژي او پاکستان میډیا به هم متوجه سي او یقینا یو پارټي قاید دی نو هغه یو ویژن بهتر دی تر دا نور ځه کہ وطن واپس کے آنے سے ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے دیکھیں ملک کے حالات کا میاں صاحب کی واپسی سے تو کوئی لینا دینا نہیں ہے لیکن ویسے اگر دیکھا جائے تو میاں صاحب کو اگر ان کی صحت اجازت دیتی ہے اس وقت تو ان کو واپس آنا چاہیے کیونکہ جو کیسز ہیں وہ آ کے اپنے آپ کو کلیئر کریں اس میں آپ بتائیں جو بھی کورٹ میں چل رہا ہے سارا کچھ کیونکہ وہ علاج کے لیے گئے ہیں وہاں پہ تو اگر وہ اب صحت یاب ہو گئے ہیں تو انہیں آنا چاہیے اور ویسے ان کی واپسی ان کی پارٹی کے لیے بہت اچھی ہوگی میرا خیال ہے کتنا فائدہ مند ہوگا پارٹی کے لیے اور جو ملک کی حالات ہے موجودہ صورتحال ہے خاص کر جو سیاسی صورتحال ہے جو بیانیہ چل رہے ہیں مختلف سیاسی پارٹیوں کا اس کے حوالے سے کتنا فائدہ مند ہوگا مسلم لیگ نون کے لیے مسلم لیگ نون کے لیے تو میاں صاحب کی واپسی ڈیفینیٹلی فائدہ مند ہی ہوگی کیونکہ وہ باہر وہاں بیٹھے ہیں تو اس طرح سے چیزوں پہ شاید نہیں کنٹرول کر پا رہے یا نظر رکھ پا رہے جب یہاں پہ آئیں گے تو صورتحال مختلف ہوگی اسی طرح پھر عوام بھی جو ہے وہ جو نون لیگ کے ووٹرز ہیں سپورٹرز ہیں نون لیگ کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی بڑی یعنی ایک اچھی وہ ہوگی اور میرا خیال ہے کہ یہ ان کی نون لیگ کی سیاست کے لیے اچھا ہوگا ڈیل کی باتیں بھی ہو رہی ہے کیا آپ کو لگتا ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی ڈیل ہو چکی ہے نہیں جی مجھے اس بارے میں کچھ علم نہیں ہے میں اس بارے میں کوئی کمنٹ نہیں کر سکتی ان کی ہو گئی ہے تو اس کے حوالے سے ویسے آپ کی رائے کیا ہے پاکستان میں ہر آئے دن کسی نہ کسی نئی ڈیل کی اور کسی نہ کسی نئی ڈیل کی بات ہوتی رہتی ہے تو جب تک کوئی چیز میچور نہیں ہوتی اس کے بارے میں کیسے کمنٹ کر سکتے ہیں آپ جب ڈیل کوئی ہوئی ہوگی تو وہ سامنے بھی آ جائے گی تو یہ تو ایسے پولیٹکس میں لگا رہتا ہے کہ فلاں کی ڈیل ہو گئی فلاں کی ڈیل ہو گئی فلاں مان گیا اور فلاں نہیں مانا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے کیا کہیں گی جو مطلب انہوں نے کہا تھا کہ کم کریں گے لیکن پھر آئے اسی دن بڑھائے قیمتیں اس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ دیکھیں یہ بڑا عجیب و غریب ڈیسیژن ہے کیونکہ ایک دن پہلے پریس کانفرنس میں انہوں نے فرمایا ہے کہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو ہم قیمتیں کم کریں گے اب ڈالر بھی نسبتاً روز بروز تھوڑا بہت نیچے آ ہی رہا ہے تو ایسے میں جب ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے قیمتیں کم ہوں گی تو ایک دم 6.5 روپے کا اضافہ یہ سمجھ سے بالا تر ہے یہ تو عوام کے اوپر سیدھا پہلے ہی عوام اتنی خوار ہے اور بوجھ آپ عوام پہ ڈال رہے ہیں یہ بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے منڈی میں تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ کم ہو رہی ہے لیکن یہاں پہ بڑھ رہی ہے میں وہی عرض کر رہی ہوں نا کہ یہ بڑا ہی ایک مضحکہ خیز قسم کا بات ہے کیونکہ آپ پہلے خود فرمایا ہے منسٹر صاحب نے کہ کم کریں گے اور پھر 12 گھنٹے گزرے بھی نہیں ہیں اور قیمتیں زیادہ ہو گئی ہیں تو وہ خود ہی جسٹیفائی کریں اس کو کہ میں نے کہا کیا ہے اور ہو گیا ہے اور جب قیمتیں عالمی منڈی میں کم ہو رہی ہیں بتدریج تو پاکستان میں کیوں نہیں کم ہو رہی ہیں کیا سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے بالکل آنا چاہیے اگر غلطی ہے تو اسے تسلیم کرنا چاہیے نہیں ہے تو پھر بات اپنی بتا دینی چاہیے کیا سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کے آنے سے ملک کی حالات ٹھیک ہو جائیں گے ٹھیک تو دیکھیے سب کے آپس میں بیٹھنے کے بعد ہی ہوں گے ان کے آنے کے بعد پتہ چلے گا یہ سب کب تک بیٹھیں گے اکٹھے مل بیٹھ کے جو مسائل ہے وہ حل کریں گے آپ کو کوئی امید نظر آ رہا ہے جس دن عوام ہوش میں آئیں گے عوام لوگوں کے کہنے سننے پہ ووٹ ڈالتے ہیں خود اپنے فیصلے کریں تو جب ہینگنگ حکومت نہیں آئے گی تو پرابلمس نہیں ہوں گے
ڈیل کی باتیں بھی ہو رہی ہے، ڈیل کے حوالے سے کیا کہیں گے کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی ڈیل ہو چکی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بھائی ہم نے کبھی ڈیل کی نہیں، ہمارے سمجھ میں نہیں آتا کہ ڈیل کیا چیز ہے. یا لگتا یہ ہے کہ کوئی عوام کے نقصان کی چیز ہوتی ہے، کیونکہ اس ڈیل میں کوئی فیکٹر عوام کے لیے نہیں ہوتا. جو ڈیل دو گروپ یا دو لوگ کر رہے تھے ان کے درمیان ان کے نفع و نقصان ہوتے ہیں اس میں. ڈیل کرنا چاہیے. نہیں مطلب ڈیل کی کیا ضرورت ہے، سیدھا سیدھا رستہ قانون نے جو دیا اس پہ چلنا چاہیے. ڈیل اگر ہو تو اس بات پہ ہو کہ ہمیں ہر صورت میں امن بھی قائم کرنا ہے اور عوام کی مشکلات دور کرنی ہیں. کیا کہیں گی سابق وزیر اعظم نواز شریف کی واپسی سے مسلم لیگ نون کو کیا فائدہ ملے گا؟ ان کو کوئی فائدہ مل سکتا ہے؟ دیکھیے وہ پاکستانی ہیں، ان کا وطن ہے، ان کو آنا چاہیے. اور جو ان پہ الزامات ہیں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر وہ ثابت ہوتے ہیں تو اس کو بھی فیس کریں، اور اگر وہ بے گناہ ہیں تو اس کو بھی فیس کریں. کیا سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے؟ بالکل آنا چاہیے، لیکن وہ اپنے علاج کروا رہے ہیں. جب تک علاج ان کا مکمل نہیں ہو جاتا، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی، تو ان کو میرے خیال میں سفر کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے، اور بیچ میں علاج ادھورا چھوڑ کے آنا بھی ٹھیک نہیں ہے. لیکن جب وہ ٹھیک ہو جائیں گے تو وہ انشاءاللہ آئیں گے، اور آنا بھی چاہیے ان کو. اگر عوام میں ان کو یہاں پہ حکومت کرنی ہے، عوام کی نمائندگی کرنی ہے، تو پھر ان کو واپس بھی آنا چاہیے. ضروری بھی ہے. تو کیا ملک کے حالات میاں محمد نواز شریف کے واپسی آنے کے بعد مطلب ٹھیک ہو جائیں گے؟ نہیں، یہ تو ابھی دیکھیں نا، یہ تو ابھی جو ملک کی حالت ہے وہ تو ان کی تو نقشہ ہی کچھ اور ہے نا. ایک تباہی حکومت وہ آئی تھی، اور جو جس طرح اداروں کو تباہ کیا، تو اس میں تو بڑا ایک ٹائم لگے گا، اور اس میں صرف ایک بندے کا رول کافی نہیں ہوگا. اس میں تمام جو ہمارے پولیٹیکل جو لیڈران ہیں ان کو ساتھ مل کے اور ملک کی خاطر اور عوام کی خاطر ان کو ملک کو بچانا ہے اور عوام کو مصیبت سے نکالنا ہے، تو پھر ان سب کو مل کے سوچنا پڑے گا اور ان کے لیے کام کرنا پڑے گا. سب مل بیٹھ کے ابھی بھی ان کی حکومت ہے، لیکن ملک کی حالات درست سمت میں نہیں جا رہی ہے. مطلب دن بدن حالات مہنگائی کی طرف یا باقی جو ملکی حالات ہیں وہ بتدریج خراب ہوتی جا رہی ہے. تو کیا کہیں گے آپ، کیوں یہ موجودہ حکومت اس میں ناکام لگ رہی ہے؟ نہیں، ایسی بات بھی نہیں ہے. آپ دیکھیں تو ڈالر ایک دم سے کتنا اوپر بڑھ گیا تھا، اور ابھی آج نیچے گرنا شروع ہو گیا ہے. اور انشاءاللہ یہ وقت بھی آئے گا کہ ہماری پیسے روپے کی ویلیو ہے بہت زیادہ اوپر ہوگی اور ڈالر نیچے ہوگا. لیکن ابھی جو مہنگائی کا ہے وہ جو پیٹرول کے ریٹس بڑھے ہیں اس کے حساب سے مہنگائی زیادہ بڑھ گئی ہے. لیکن اس میں کہوں کہ اس پہ ہمارے وزیر اعظم کو بھی سوچنا چاہیے، کیونکہ ابھی جو ریٹ بڑھے ہیں وہ سوچنے کی بات ہے کہ اس طرح نہیں بڑھنے چاہیے تھے، کیونکہ عالمی مارکیٹس میں ان کے ریٹ کم ہیں، اور یہاں پہ ریٹ بڑھنا ظاہر سے ہر کوئی سوچے گا کہ یہ ایسے کیوں ہو رہا ہے. تو یہ عوام کے پہلے نیازی کی ستائی عوام ان کا برا حال ہے، اور پاکستان کا برا حال ہے، اور پھر ہم عوام کو ریلیف دینے آئے ہیں. تو ہمارا فرض ہے کہ ہم عوام کو ریلیف دیں، نہ کہ اور زیادہ پریشان کریں. تو اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے. تمام جو اتحادی حکومت ہے، جو پارٹیز ہیں، ان کو بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ اس طرح کے عوام کو اور پریشان نہیں کرنا ہے، اور عوام کے لیے ریلیف پیدا کرنا ہے. ڈیل کی باتیں بھی ہو رہی ہے، ڈیل کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی ڈیل ہو گئی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ میں نے تو ایسی بات کوئی نہیں سنی ہے، اور یہ جو پارٹی کے لیڈران ہیں، جو پارلیمنٹرین ہیں، ان کے جو ہے وہ بیٹھ کے یہ کریں گے. اور اگر اس کا کوئی بات ہوئی تو، اور جب ہوئی تو پھر ہم سب کے سامنے بھی آ جائے گی. کیا کہیں گی مسلم لیگ نون کے لیے کتنا فائدہ مند ہوگا نواز شریف کی واپسی؟ مسلم لیگ نون کو اس موقع پہ جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے ان کو فائدہ مل جائے گا؟ اس میں تو میں یہ نہیں کہہ سکتی ہوں، لیکن ہاں یہ ہے کہ وہ پارٹی کا سینئر بندہ ہے، سینئر اگوان ہے، اور اپنے ہو سکا کیونکہ جیسے ہماری پیپل پارٹی میں، کیونکہ میرا تعلق پیپل پارٹی سے، اور پیپل پارٹی میں بھٹو سے لے کے جو ہمارے ان کے جو بھٹوزم جتنا وہ پھیلا ہوا ہے لوگوں کے دلوں میں، ابھی تک بھٹو وہ اسی لیے زندہ ہے کہ وہ لوگوں سے دلوں سے باہر نہیں نکل پا رہے ہیں. تو اور اسی طرح ابھی ان کی جگہ پہ ابھی صدر عزیز زرداری صاحب پارٹی کو لیڈ کرے. اور یہ بھی آپ سوچ لیں کہ ابھی اس وقت پاکستان میں اصل زرداری صاحب سے بڑا کوئی لیڈر نظر نہیں ہے. کیا سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے؟ کیوں نہیں آنا انہوں نے.
चाहिए कि क्या बात है इसमें? क्या कहेंगे मुल्क की जो हालात है, साबिक वज़ीर आगे आज़म भी नवाज 3 शरीफ दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने थे ना, चौथी दफ़ा भी बनेंगे इंशाल्लाह। की हालात तो जो है वो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के आने से ठीक हो जाएंगे? बिल्कुल फ़र्क पड़ेगा, बहुत ठीक हो जाए, बहुत ठीक हो जाए। अभी सेनेट में बात हो रही थी, मैं उनसे पूछ रहा था, बातें इतनी करते हैं, आपकी 4 साल हुकूमत रही है, मोटरवे तो उसने बनाया और आपने जो सक्खर तक पहुँचा दिया, सक्खर से हैदराबाद तक लोगों की कमरें टूट जाती हैं, आपने एक ईंट नहीं लगाई। आप उसके साथ कंपैरिजन कर सकते हैं? कौन सा आपने एटम बम बना के दिया? उसने बना के दिए। आप मुझे बताएं कौन सा एनर्जी प्लांट लगाया इन्होंने? नहीं, सिर्फ कहानी। डील की बातें भी हो रही है, क्या साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जो डील की बातें हैं, क्या डील हो चुकी है कि क्या डील, क्या किसके साथ? वापसी के हवाले से? कि मतलब कोई डील शील की ऐसी बात नहीं, वो आएगा, इल फेस द कोर्ट्स, आएंगे इंशाल्लाह। बस जो केसेस है उनका सामना करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए, बिल्कुल करेंगे। क्या कहेंगे साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से, उसके साथ मुस्लिम लीग नून को क्या फ़ायदा मिलेगा? बहुत फ़ायदा मिलेगा। ही इज़ द रियल लीडर, ही इज़ द मेन मैन। मतलब नई रूप फूकेंगे वो हैं। क्या साबिक वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को वतन वापस आना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान से जितने बार हमारे लीडर है, जो भी जिस पार्टी से भी है, उसको आना चाहिए, मगर उनके ख़िलाफ़ केसेस भी है अदालतों में, उस अदालतों केसेस का भी उसको सामना करना चाहिए। अगर वो अपने केसेस में कामयाब होते हैं, बरी होते हैं, तो ये उसका हक बनता है। बाकी सबसे पहले तो उसको आना चाहिए और अपने केसेस का दिफा करना चाहिए। उसके बगैर तो, क्योंकि कानून यहाँ पे अदालतों ने जो फैसले इसके ख़िलाफ़ पड़े हुए हैं, उसको उसने फेस करना चाहिए। क्या आप समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब के आने के बाद मुल्क की जो हालात है वो ठीक हो जाएंगे? मुझे, मैं क्या बोलूँ अभी, मुझे ये, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि तमाम जितने पार्टियाँ हैं, चाहे अपोजिशन पार्टियाँ हैं, गवर्नमेंट की पार्टियाँ हैं, ये पाकिस्तान सबका मुल्क है, सबको एक ही टेबल पे आना होगा, एक ही उस पे बैठना होगा और मुल्क की मुफाद की खातिर अगर हम बैठते नहीं हैं, एक दूसरे के नीचे वो खींचातानी करते हैं, तो मेरे ख़्याल से इस तरह मुल्क का जो है वो मेरे ख़्याल से तरक्की मुमकिन नहीं है। क्योंकि मुल्क की जो तरक्की होती है वो बाहर से जो इन्वेस्टर्स आते हैं, बाहर से जो लोग आते हैं, पैसा लगाते हैं इस मुल्क में, वो उस वक्त तक आप पे भरोसा नहीं करते हैं जब तक आप ख़ुद एक ना हो, आपकी सोच इस मुल्क के बारे में एक ना हो। तमाम जितने इदारे हैं, सियासी पार्टियाँ हैं, इस एक ही पेज पे सबको आना चाहिए। और मेरे ख़्याल से जो हालात इस वक्त बन रहे हैं, जो मैं देख रहा हूँ कि इस वक्त इलेक्शन होने चाहिए। मेरे ख्याल से इलेक्शन वायद डाला है कि इन पार्टियों को सबको कबूल करना चाहिए, चाहे अपोजिशन पार्टी है, चाहे गवर्नमेंट की पार्टी है, सबको कबूल करना चाहिए और सदके दिल से कबूल करना चाहिए, ताकि मुल्क तरक्की कर सके और बाहर की दुनिया, इन्वेस्टर्स, बाहर के सरमायाकार, बाहर के लोग यहाँ पे पैसा खर्च कर सकें। तो यही वायद डाला है मुझे। मैं तो यही कहता हूँ कि हर कोई जो है कानून से बालातर नहीं है। कोई भी पाकिस्तान जिधर से भी ताल्लुक़ हो, चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, उसको अपने अदालतों का सामना करना चाहिए। क्या कहेंगे अंदरून खाना डील के हवाले से? कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब की डील हो गई है, क्या कहेंगे आप? ये तो मैं क्या बोलूँ, अभी आज गवर्नमेंट भी तो उसके भाई, छोटे भाई वज़ीर आज़म हैं, तो डील के बारे में तो मैं कुछ बोल नहीं सकता हूँ। और अब बाकी आप लोग खुद समझदार हैं, आप समझ रहे हैं, जब वज़ीर आज़म भाई हो तो कुछ भी हो सकता है। नवाज शरीफ के वापस आने से क्या आप समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून को फ़ायदा होगा? लाजमी बात है, फ़ायदा तो होगा उसको, क्योंकि वो उसके लीडर हैं, सरबराह हैं। फ़ायदा तो थोड़ा बहुत होगा, मगर इस वक्त आवाम के जहनों में, आवाम के दिमागों में जो है इमरान खान बढ़ छाया हुआ है। इमरान खान जो है वो इस वक्त नौजवान क़यादत का वो लीड कर रहा है और उसके दरमियान मौजूद है।
تو تھوڑے مشکلات نواز شریف کو ہوں گے. عمران خان کو جو پوزیشن عمران خان نے سنبھالا ہوا ہے اس کو ختم کرنا نواز شریف کے لیے مشکل زیادہ ہے, تو کوشش کرنی چاہیے اس کو, مگر عمران خان بھی ایک حد تک کافی آگے گئے. د نواز شریف د واپسۍ په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګورئ د هغې د دې یو زموږ د پاکستان یو غټ سیاسي پارټي لیډر دی, د هغه یو دلته کې هغه خپل یو پہچان دی. نو هغه بنیادی وجه چې تاسو وکته هغه خو د بیماری ایشو دی او بیا هغه کوټ یې ضمانت ورکړلو هغه دی. اوس واپسی خو ظاهره د هغې خپل اول چې کوم د هغې پارټي موقف دی هغې ذاتي چې کوم موقف دی چې هغې په خپل صحت مطابق چې کوم دی فیصله کوي. بل سیاسي حالات خو ډیفینیټلی میټر کوي چې فیوریبل کنډیشنز وي نو راضي به, ادروایز تاسو خو وکتل چې به د تیر دور حکومت کې صرف اور صرف انتقامی کارروائیاں لګیا وې, نام د احتساب خو ټوټلی انتقامی کارروائیاں وې. نو په دې حالات کې خو یو لیډر هم به داسې نه وي چې هغه یو طرف ته د صحت معاملات وي او بل طرف ته داسې اپرچونیټي چې تاسو وګورئ چې بدقسمتي ده په دې وطن کې چې داسې حالات راشي او هغې واپسي وکړي. نو ظاهره د واپسی خو به کوي. وزیر اعظم نواز شریف وطن ته واپس راوستو په حواله سره تاسو څه نظر لرئ چې د ملکي چې کوم حالات دا به ټیک شي ورسره؟ اثر خو خامخا اچوي چې تاسو یو لیډرشپ وي هغه څنګه پرسنلی ډے ټو ډے افیرز کې انټرفیرنس کوي او چرته کې دغسې معاملات وي هغه ډېر اثر کوي یو پارټي ته د کارکون ته د هغې اهمیت او د هغې جذبې او د هر څه باندې اثر راځي. زما خپل ذاتي موقف خو دا دی چې زموږ د قوم لیډران چې دي هغې هر حالات کې مقابله کول پکار دي او هغوی ته پکار دي چې همدلته کې خپل کارکون سره وي. دا اصل روح دی د یو سیاسي کارکون او د جماعت چې کوم تعلق دی. باقي خو د هغې پارټي به د هغې موقف بیانولی شي چې هغوی ولې دومره اوس ډیلې کوي. څه نظر لرئ تاسو د ډیل په حواله سره هم خبرې کیږي چې د نواز شریف اندرون خانه ډیل شوی دی, نو تاسو څه نظر لرئ په ډیل باندې چې واقعي ډیل شوی دی؟ داسې وګورئ تاسو ما ته مخکې هم تاسو ته وویله چې عدالت کې دا کیس آلریډي شوی دی. نو چې یو ځل عدالت کې دا ضمانت راغلی هغه راغلی نو بیا د بل ډیل خو زما نه دی خیال چې داسې څه خبره وي. پخواني وزیر اعظم نواز شریف واپس وطن ته د راتلو نه مسلم لیگ نون ته څومره فایده تاسو ګڼئ؟ دوی ته به څومره فایده ورسیږي؟ ډیره فایده به وي. ما خو تاسو ته وویله چې یو کارکون دپاره د لیډرشپ براه راست یو تعلق چې دی په خپله هغه جذبه ده چې هغوی مخې ته سیاسي میدان کې راځي او دا ډیره ضروري ده او اهمه ده. اوس هغه وخت نه دی, کارکون هم ویژنري دی, هغه هم ګوري چې موږ کوم وطن دپاره او د پارټي دپاره لګیا یو آیا هغوی هم قرباني ورکوي که صرف کارکون قرباني ورکوي. نو زما خو همدا خیال دی چې راتلل پکار دي. پخوانی وزیر اعظم نواز شریف د وطن واپسۍ په حواله سره ستاسو څه نظر دی؟ نواز شریف خو مخکې هغه سیاسي کیسونه پر جوړ سوي سیاسي بنیاد باندې له ملکه څخه دغه کړی و لږلی و, نو په کار دی چې هغه ته لار ورکولی سي او راسي او خپل دغه ملک ته خپل دغه سنبال کړي, خپل سیاست سنبال کړي. د ملک موجوده سیاسي صورتحال دی نور چې کوم حالات یې خاص کر لکه مهنګایي چې کومه ده د نواز شریف څومره واپسي چې کومه ده د ملک دپاره فایدهمند ده او دا حالات به د هغې سره ټیک شي؟ ملک خو د تیر د 4 کاله چې د پی ټي آی ګورنمنټ وچلوی هغه له وجې څه ډیسټیبلایز سو, اکانومي تاسو ولید د ډالر دغه سو پورته سو, دغه ویلیو کم سو د پاکستاني کرنسي. نور خو دا څو ورځې کېږي سیسټم خو لږ ښه روان دی, امید خو ستاسې دغه به سي نو لږ به سیاسي استحکام راسي په ملک کې, نو معاشي دغه به سټیبل سي, ملک به سټیبل سي. په کار دی چې لږ دغه وسي حالات سم. معاشي صورتحال باندې تاسو خبره وکړه لکه کوم چې وزیر اعظم او داسې نور څو کسانو د پټرولیم مصنوعاتو د کمولو باقاعده خبرې هم کړې وې په 14 اګست باندې,
هغې نه پس 15 اګست باندې چې کوم مطلب د پټرول مصنوعاتو قیمتونه یې په هغه کې اضافه وشوه، نو په دې باندې ستاسو څه نظر دی؟ دا خو موږ خپلې کوم کولیشن پارټنران دي کوم پارټیان دي هغو هم د دې شي مخالفت وکړي، حالانکې خو دغه عام تاثر او دغه وزیر اعظم خپله وویل چې زه ریلیف ورکوم عوام ته، نو بیا څه وسو چې دوی دغه وکړي یو دم دغه پرایسیز پورته کړي، یو وجوهات خو به بیانول پکار دی. منډیې کې ارزانېږي، پاکستان کې ګرانېږي. عالمي منډۍ کې کوم ریټونه کښته سوي دي ډیکریز سوي هغه ریلیف پکار دی چې عوام ته منتقله کړي، خو د عوام حق جوړېږي چې ګران سو ټیک دی تا ګران کو چې کښته سو هغه فایده خو عوام ته ورکړه پکار دی. د ډیل خبرې هم کېږي چې پخواني وزیر اعظم ډیل کړی دی، آیا تاسو ته داسې لګي چې اندرون خانه داسې ډیل شوی دی؟ یاره موږ ته خدای دغه نه معلومیږي، ظاهره خدای شی نه معلومیږي، سیاسي پروپیګنډې خو ستا خامخا به وي. څه نظر لرئ چې د نواز شریف واپسي به د مسلم لیگ نون دپاره څومره فایدهمند وي؟ فایدهمند خو به ډېر وي، اوس د ملک د 3 واره وزیر اعظم تیر سوی دی، بیا د مسلم لیگ نون سربراه دی، نو سیده یې راسي پارټۍ به نور مستحکمه سي، پر یو ځای به سي سره نور بس دغسې اسٹرانگ سی پارٹی دے دل ارتگ سے. کیا سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو وطن واپس آنا چاہیے؟ میں تو کہوں گا پہلے دن آنا چاہیے تھا. ہمارے یہاں پارٹی کے آپ دیکھو آصف علی زرداری صاحب ہو یا چیئرمین صاحب ہو یا ہماری ادی فریال ٹارپور صاحب، دیکھو کتنا جیل میں، حالانکہ یہ ایکس پرائم منسٹر عمران خان کو شرم آنی چاہیے، جو ہے ان کو تو کوئی تکلیف ہی نہیں آئے، جو تکلیف ہماری پیپل پارٹی نے دیکھی ہے ان کو. ابھی صرف آپ کے تھرو میں یہ بھی کہنا چاہوں، آپ دیکھو ابھی شہباز گل ایک دن جیل میں پڑا ہے، تو کل ابھی میرٹ کہاں چلی گئی ہے؟ ڈی آئی جی سسپینڈ، سپریڈنٹ جیل سپریڈنٹ سسپینڈ ہو جاتے ہیں، حالانکہ اس کو کیا کہ اس کو کولی میں کیوں، چکی میں کیوں بند کیا؟ چکی میں رائٹ ہوتا ہے، جو آتا ہے اس کو B کلاس قانون کے مطابق دینا چاہیے، پر بدقسمتی یہ ہے ان کو میرٹ اس وقت یاد نہیں آتی ہے جب اپنا جیل میں جاتا ہے تو میرٹ بھی یاد آتی ہے. تو یہی باتیں ہوتی ہیں، ان کو خود کو تو خیال ہوتا نہیں ہے، جو بھی تکلیف ہے یا جیل ہے یا کوئی بھی ہے ادھر اس کو رہنا چاہیے تو بہتر ہے. مطلب انصاف سب کے ساتھ ایک ہی برابر ہونا چاہیے، اور ادھر اپنے ملک میں جو ہے عوام کے ساتھ رہنا چاہیے، تکلیف سکھ میں دونوں میں ساتھ رہنے چاہیے. میں ادنا ورکر کہتا ہوں ان کو جلدی واپس آ جائے تو بہتر ہے ان کا. آپ سمجھتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف کے واپسی کے حوالے سے ملک کی جو حالات ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے؟ میں تو دیکھ رہا ہوں اس ملک کا ہمارا شہزادہ چیئرمین بلاول بھٹو، اس کو یہاں ہمارا کور چیئرمین آصف علی زرداری صاحب، جو اس میں سیاست کی آج کو دوسرا کوئی میں ادھر لیڈر دیکھ ہی نہیں رہا ہوں، جو اس کو میں دیکھ رہا ہوں ہر بندے کو کہتا ہے بھائی ملک کے لیے ساتھ میں چلنا پڑتا ہے، کیونکہ اور کوئی اس ملک کا حل ہی نہیں ہے بیٹھ کے، یہ ہمارا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب ہی حل میں نکال سکتا ہے. پیٹرول پرائسز کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جو کچھ آپ کے مطلب سامنے آیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. ابھی کم کرنا چاہیے، کیونکہ انٹرنیشنل آج بھی کم ہوا ہے تو ان کو بھی کم کرنا چاہیے. اپنے بیاناتوں پر بھی ان مطلب یہ پورا نہیں اترتے، تو اس کے حوالے سے کیا کہیں؟ میں تو یہ کہوں گا اللہ ان کو سمجھ دے، کیونکہ دیکھو نا جب ایک چیز انٹرنیشنل کم ہو رہی ہے تو یہ بڑھانے کی کیا ان کو ضرورت تھی؟ 6 روپیہ کل اس نے بڑھایا، حالانکہ یہ 6 روپیہ کم کرتا لوگ ان کو اپریشیٹ کرتے. ڈیل کی باتیں ہو رہی ہے، کیا سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی ڈیل اندرون خانہ ہو چکی ہے؟ یہ تو وہی بتا سکیں گے نا، میں ادنا پیپل پارٹی کا. آپ کا کیا خیال ہے؟ میں اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتا ہوں، کیونکہ میں اپنی پارٹی کی بات بتا سکتا ہوں. اگر ان کی ہو گئی ہے تو مطلب کرنا چاہیے تو آئے گا، اپنے ملک میں آئے گا نا، اور کیا مسئلہ ہے؟ بھلا یہ آپ دیکھو جو عمران خان ڈیلی ہمارے اداروں کو اتنی بے حرمتی کرتا تھا، آج وہ کہہ رہا ہے بری ان کے جو پالیسی آپ دیکھو، ان کے ڈیلی بیان اور ہوتا ہے جیسے جلسے میں روز کھڑا ہوتا ہے. صرف 2-3 ماہ ہوا ہے پرائم منسٹر سے اترا ہے تو اس کا دماغ ابھی تک کام نہیں کر رہا ہے. تو یہی بدقسمتی ہے، اور ادارے اپنے جو ہے نا نیوٹرل ہو کر کام کریں تو بہتر ہے. آپ دیکھو عدالت میں جاؤ ادھر بھی انصاف نہیں مل رہا ہے. کس کو مل رہا ہے انصاف؟ ہماری پارٹی کو تو آج تک کوئی انصاف نہیں ملا. کتون کو د پخوانی وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی وویل چې کوم پخوانی وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف ته واپس ته وطن ته ضرور راشي، پاکستان د هغه خپل ملک ته 3 ضلع د پاکستان وزیر اعظم پاتې شوی دی. او دین علاوه دوی دا هم وویل چې په عدالتونو کې چې کوم کیسونه دي هغې کې د هم دوی په عدالتونو کې هم پیش شي. او دین علاوه چې کوم د هغه واپسي ده
په دې حواله سره پارلماني ممبرانو دا هم وویل چې د دې نه به مسلم لیګ نون ته زیاته فایده ورسیږي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.